بلاول بوټو زرداری محسن داوړ اوالی وزیر باید د جون په 25مه په پارلمان کې وي. بلاول بوټو د پارلمان رئیس ته وویل داستا له واکونو څخه ده، داستا په اختیار کې ده، بل څوک دا اختیار نه لري. تا ته نه د قانون له وزارت نه او نه له لومړي وزیر څخه د پوښتنې کولو ضرورت شته. ته دا فیصله وکړه او پارلمان مکمل کړه. که داسې ونه شول نو دا به په تاریخ کې ولیکل شي چې د جنوبي وزیرستان او شمالي وزیرستان محترم غړي په پارلمان کې د کلنی بودیجې په اړه له بحث او د خپلو خلکو له استازیتوبه منع کړل شوي وو. په پارلمان کې د عوامي نیشنل ګونز غړي امیر حیدر خان هوتی سپیکر ته وریاده کړه چې د محسن داوړ اوالي وزیر لپاره هم دغسې وکړي لکه څنګه چې دی د مشر آصف علي زرداري او مسلم لیگ یو مشر خواجه سعید رفیق لپاره کړي ول.